د یوټیوب پیمنټ دپاره د ټول نه بهترین بینک کوم یو دی؟ یو داسې بینک چې په هغه کې تاسو پیسې په وخت باندې میلاو شي. لکه فار ایگزامپل کله چې د یوټیوب د طرفه ستاسو پیسې راشي نو څه داسې بینکونه چې په هغه کې په دویمه درېیمه ورځ باندې ستاسو پیسې تاسو ته میلاو شي. خو څه بینکونه ورکې داسې چې هغه ته بیا انتظارونه کوي، بار بار به ولې کالونه کوي، پوښتنې به دې کوي، 15 ورځې ورکې تېر شي، د دې نه هم ورکې ډېر زیات ټایم تېرېږي او تاسو ډېر زیات په عذابوي. نو چې داسې بینک اکاونټ نه وي، بل چې یو داسې بینک اکاونټ وي که نه چې په هغه کې ستاسو پیسې فل میلاو شي، پوره په پوره باندې میلاو شي. که $500 دي چې تاسو $500 میلاو شي، که $1000 راغلی چې همدا ځل میلاو شي، دې کې ستاسو نه ټیکس میکس کټ نه شي. لکه کله چې ستاسو پیمنټ راشي بیا به تاسو ته پته ولګي که چېرته تاسو د غلط بینک انتخاب کړی. ستاسو پیمنټ راشي تاسو وګورئ چې نیم په نیمه یې درنه کټ کړو، نو حیران او پریشان به شي، ډېر زیات به خفه شي چې خوري محنت مې ما وکړو، دوی اخر ولې زما نه دومره ټیکس کټ کو، او بیا ورځه که نه هغوی ستا دغه ټیکس چې هغوی نه کټ کړي دا بیا واپس کېږي نه. چې یو داسې بینک اکاونټ وي که نه چې په هغه کې ستاسو پیسې په اسانه باندې میلاو شوي دي. چې کله زما اکاونټ ته پیمنټ راغی نو ما ورپسې په خپله کال وکړو. ما داسې کار دی چې ستاسو ډیټیل راولېږه چې زه د پیسې درکړم. د دې نه مخکې دوی ما ته چې نه وو کړي 15 رینګونه به یې کړي وو. نو چې کله ولې ما دا وویل زه په دې ټایم کې نه پوهېدم، ما ورته دا پیمنټ ورکوه، خو هغه دا سوچ وکړو که نه چې ګینې دا چا سره خبره کړې ده اوس یې مونږ ګیرئ. نو د هغه ټیم نه چې زما نمبر مطلب هغوی سره زما رابطه ختمه شوه، بس بیا ختمه شوه. نو د بینک منیجر اکثر له بینک کې سم ډېر په عذابوونکي که نه. په لومړنو ورځو کې به چې زه ورغلم نو ما ته به ویل دا فضول کارونه دي او دا به ختمېږي او اکاونټ یې هم راته نه جوړو. اوس په خپل کور کې تاسو اکاونټ جوړولی شئ. نو د دې خبرو چې تاسو ته پته وي د بینک والا به تاسو په عذابوي، خو دا طریقې به درته زه ښیم چې کومه طریقې به ورسره تاسو کوئ چې بیا تاسو نه په عذابوي. which account is best؟ اوس موږ خبره کوو کنه چې کوم اکاونټ بیسټ دی. په فری کې درته ډېر زیات د کمال نالج درکوم. مطلب دلته زه تاسو ته په فری کې ډېر زیات قیمتي نالج درکوم. یو اکاونټ وي کرنټ اکاونټ، یو وي سیوینګ اکاونټ. سیوینګ اکاونټ مطلب دا دی که نه که چېرته تاسو پیسې جمع کوئ، دا اصل کې وي د سود دپاره. په دې کې بیا ستاسو پیسې د کال په حساب سره یا چې هر څه وي نو دا ستاسو پیسې ورکې زیاتېږي، پیسې بدلېږي نه او زیاتېږي. نو دا سود شو. موږ مسلمانان دغه شان اکاونټ نه جوړو. او په دې کې بل دا حساب وي که نه چې کله ستا خوښ وي نو مطلب ته هر ټیم پیسې د دې نه نه شي رایستلی، د هغې خپل لیمټ وي. که ته وغواړې مطلب په هفته کې یو ځل پیسې راوباسې یا روزانه راوباسې نو ته نه شي رایستلی، د هغې خپل یو لیمټ وي چې مطلب دومره پیسې به راوباسې، دومره وخت بعد به ته راوباسې. کرنټ اکاونټ د هغه چا لپاره وي چې د چا چې دوکان وي، د چا چې بزنس وي، نو دې لپاره کرنټ اکاونټ جوړېږي. په دې کې که ته د ورځې خو لرې که لږ ځلته پیسې راوباسې او په دې خپل اکاونټ کې ته جمع کوې نو ته بالکل جمع کولی شي. که په هفته کې راوباسې او که هر څومره راوباسې، ټولې راوباسې نه راوباسې، ټول واک او اختیار ستا په لاس کې دی. نه ورکې سود شته، صفا اکاونټ وي دا. نو دلته چې مونږ جوړو که نه هغه مونږ کرنټ اکاونټ جوړو. په کرنټ اکاونټ کې بیا تاسو داسې کار وکړئ که نه چې فریلانسر اکاونټ جوړ کړئ. مطلب چې بینک ته تاسو ورشئ که نه ورته به ووایئ چې مونږ ته کرنټ اکاونټ جوړ کړه، په کرنټ کې فریلانسر اکاونټ. نو فریلانسر اکاونټ د دې لپاره وي چې بیا د بهر نه پیسې کې مې راځي، په هغه باندې ټیکس هم کم کټ کېږي ډېر زیات، او دا سپیشلي وي د همدې لپاره. او ستاسو بیا څوک بیا درنه یو ځل چې درنه وغواړي نو بیا بار ستاسو نه پروف نه غواړي چې دا پیسې کوم ځای نه راغلي، ولې راغلي، نو چې دا درته یاد وي. ښه دې نه بعد بیا تاسو ته وایي که نه دا ډېره اهم خبره ده. which card is best؟ مطلب ستاسو اکاونټ سره کوم یو کارډ موږ تاسو ته درکوو. نو په دې باندې د پوهېدلو لپاره تاسو دې پکچر ته وګورئ. یو ماسټر کارډ وي، یو ویزا کارډ وي. نو دا ماسټر کارډ او ویزا دا یو کمپني ده، یو کمپني داره، یو کمپني داره. دا جدا کمپني ده، دا جدا کمپني نه، خو کار یو کوي. کله چې تاسو په کارډ باندې ویزا لیکل شي یا ماسټر کارډ لیکل شي نو د دې مطلب دا دی چې دا انټرنیشنلي دغه دوه کمپنیانې دي، نه د پاکستان دي نه د افغانستان دي. دا چې کوم دی که نه په تمامه دنیا کې کار کوي. دا اټیچ دي دواړو کمپنیانو سره. که چېرته ویزا پې لیکلي نو ویزا سره اټیچ دی، که چېرته ماسټر کارډ پې لیکلی نو ماسټر کارډ سره اټیچ دی. نو د دې فایده تاسو ته دی که نه که ته په پاکستان کې خپل اکاونټ جوړ کړو، که په افغانستان کې جوړ کړو، بیا د دنیا هر ګوټ ته ځي نو په ATM باندې او په هر ځای کې ته د دغه کارډ په مدد سره بیا ته پیسې انټرنیشنلي په هر ملک کې ته رایستلی شي. بس د دې همدغه فایده وي. که ته غواړې آنلاین شاپینګ کې د افغانستان نه کې، د پاکستان نه کې، د امریکا نه کې، انټرنیشنلي ته د دې کارډونو په مدد سره آنلاین شاپینګ کولی شي. د همدې ځای نه به ستا پیسې کټ کړي، که پاکستاني ورکړي، که افغاني ورکړي او که ډالر ورکړي پراته وي. د دې کمپنیانو دغه فایده وي. نور دواړه یو کار کوي. لکه دلته موږ تاسو ته یو اگزامپل درکړی دی، یو کوکا کولا دی، یو پیپسي دی. نو دواړه یو څیز دی،
خو د دې کمپنۍ نوم دی کوکا کولا او د دې نوم دی پیپسي. نو دغه شان د دې دواړو همدغه یو مطلب دی یو کمپنۍ دی یو شانې کمپنۍ ده. ښه بیا چې کله تاسو کارډ وګورئ که نه اوس دلته اصل خبرې ته موږ دلته راځو. دا ماسټر کارډ چې په دې باندې لیکلی نو دې مطلب دی چې ماسټر کارډ کمپنۍ سره دا اټیچ دی. خو بیا دلته یې په باره لیکلي ډیبټ، دا ډیبټ کارډ دی صحیح ده، دا کریډټ کارډ نه دی. ډیبټ چې په کوم باندې لیکل شوي ډیبټ ماسټر کارډ. نو دې ډیبټ مطلب دا دی که چېرته ستا په بینک اکاونټ کې 1,00,000 روپۍ وي که 1 لک وي نو ته همدا راایستلی شي، د دې نه مطلب ته زیاتې نشي راایستلی. دغه شانې دا تاسو وګورئ په دې باندې لیکلي ویزا کوم خواته لاړو دلته ویزا یې پې لیکلي که نه بره یې ورته لیکلي ډیبټ. نو مطلب د دې ویزا کمپنۍ سره دا اټیچ دی او دا اصل کې دی ډیبټ کارډ. د ډیبټ کارډ دغه مطلب دی چې ستاسو بینک کې چې څومره پیسې دي بس هماغه تاسو راایستلی شي، دې نه کمې زیاتې تاسو نشئ راایستلی. دې نه بعد بیا موږ سره څه شی دی، بیا موږ سره دی کریډټ کارډ. په کوم کارډ باندې چې کریډټ کارډ لیکلي نو دې مطلب دا دی فار ایگزامپل ستاسو بینک اکاونټ کې 1 لک دی او که 1,00,000 روپۍ دی نو ته د بینک نه پیسې راقرض کولی شي. فرض کړه ته یو آیفون موبایل اخلي ستا په بینک کې 1 لک روپۍ دي او د آیفون موبایل په 2 لک روپۍ باندې تا ته به لیمټ معلوم وي چې تا څومره قرض درکوي. نو ته بیا د هغې نه چې کوم دی زیاتې پیسې هم د خپل بینک نه ته اخیستلی شي چې کله ستا کریډټ کارډ وي، ډیبټ کارډ باندې نه کېږي دا ښه. خو هغه بیا ستاسو نه سود کټ کړي. بس د هر یو بینک خپل اصول دي د هغوی بیا تاسو معلومات کوي. اوس ستاسو دپاره بهترین کوم یو دی نو بهترین که ماسټر کارډ جوړوئ که ویزا کارډ جوړوئ دواړه یو څیز دی. ما سره ماسټر کارډ هم دی، ما سره ویزا کارډ هم دی. اوکې دا خو کلیر شو. په فری کې تاسو ته پیډ نالج میلاو شو. خو له دې نه بعد اوس دلته موږ خبرې کوو که نه چې کوم یو بینک بیسټ دی زموږ دپاره. اټس کوایټ سمپل. دا خو مطلب ډېر اسان دی. دلته زه په پاکستان کې نو پاکستان خبر ورته کوم خو تاسو ته به مطلب که په هر ملک کې تاسو اوسئ تاسو به آیډیا راشي. UBL په فرست نمبر باندې زه تاسو ته سجست کوم. په دې کې ټیکس تاسو نو بې انتهایي کم کټ کېږي. د نش برابر ټیکس تاسو نه اخلي. ډېر زیات یو زبردست بینک دی، بینک اکاونټ دی UBL تاسو جوړ کړئ. UBL اکاونټ چې تاسو جوړوئ که نه نو ورته به ووایئ چې په دې دواړو کې به د ځان دپاره یو کارډ سلیکټ کړئ او ورته به وایئ چې ماته کرنټ فریلانسر اکاونټ جوړ کړه. بل هغه کرنټ فریلانسر اکاونټ دا تر خپل کور نه هم جوړولی شي. په فرست نمبر باندې UBL دی، په سیکنډ نمبر باندې میزان دی. خو په میزان کې چې دا خبره ستاسو په ذهن کې وي په سټارټ کې درنه ټیکس درنه زیات اخلي، بیا وروسته دغه ټیکس دا کم شي، بیا درنه ډېر زیات کم کټ کړي لکه د UBL په شانې. خو په UBL کې د سټارټ او اخر کې بس همدغه یو ډېر زیات کم کټ کړي. MCB ما په خپله نه دی استعمال کړی خو ډېر زیات خلک د دې صفتونه کوي نو MCB هم ډېر زیات کم ټیکس کټ کوي. که چېرته په دې درې وړو کې په هر یو کې تاسو جوړوئ دا ښه بینکونه دي. په فرست نمبر باندې کوشش وکړئ په UBL کې جوړ کړئ تاسو. زه امید کوم انشاءالله په دې ټولو خبرو باندې به تاسو پوه شوي یاستئ، تاسو به کلیر شوي یاستئ، ډېر څه به زده کوئ. که چېرته د دې نه علاوه تاسو ته نور څه مشکلات وي په کمنټ سیکشن کې موږ ته ووایئ. تھینک یو سو مچ. په الله هم سپارم.